چې کتونکو دا وخت موږ په اسماعیلا کلي ثوابۍ کې په رزړ تپه کې ناست یو. د دې کلي په هکله باندې نور معلومات هم اخلو. زموږ سره نور محترم مشران هم ناست دي، خو راځئ چې د کلي یو زلمی شاعر واورو، او دغه شاعر دی ښاغلی سبحان الله پرهر، چې دی خو زلمی خو سوچونه ډېر زاړه دي. جی دا یو چاربې ترجیح ثقافت باندې وایي ښایسته شان زندگی و خوشحالی بې اندازې وي. ښایسته شان زندگی و خوشحالی بې اندازې وي. پخوا په زمانه کې د ژوندون ښکلې مزې وي. ناسه په حجرو کې ښکلي ښکلي مشران وو، خبرې به یې کولې ملغلرې هوښیاران وو. پګړی به یې وښلې وي چې څومره بوډاګان وو. پڼې به یې پخپو وي په امسا به را روان وو. شوغې به یې په غاړه وي پخپو به یې موزې وي. پخوا په زمانه کې د ژوندون ښکلې مزې وي. پښتو حیا غیرت به په وړوني ټاکیدار وو. اچولې به یې ګګره وه ترګیټو به یې شلوار وو. پروا د زنانو نه وه سړي به یې کبار وو. کچه کچه کورونه به د خټو مزېدار وو. کوڅه کې به پرده وه نه به ګیټ نه دروازې وي. پخوا په زمانه کې د ژوندون ښکلې مزې وي. مننه جي. منګي به په کورونو کې پراته وو په ګړونجو. مټکۍ به یې خښې کړې وي په سوري د نارنجو. ډولۍ به یې په اوښ روړه دوه درې کسبه و جنجو. خښوله به یې په ځمکه چې به چا کره و ګنجو. ارټ کې به لوټکي وو په جومات کې به کوزې وي. پخوا په زمانه کې د ژوندون ښکلې مزې وي. کول به محنتونه په پټو کې زمیدارو. کرلې یې وربشي تماکو غنم جوارو. غویان به یې ساتلي وو قلبو له مزېدارو. لګیا به وو کارونو کې زامن سره د پلارو. په کور کې به یې غوا میښه هم بګړې هم بیزې وي. پخوا په زمانه کې د ژوندون ښکلې مزې وي. هاکي او کرکټ نه وو پټ پټوڼې له وړغې وي. مارچوغنې شوربا شوربه وو حجرو کې به کرښې وي. اینچري بربینچري خاورې موټې سپکې وي. ټالونه باڼې چغې کاږه ککې کبډې وي. لوبو کې جنګ نه و د یو بل به ملازې وي. پخوا په زمانه کې د ژوندون ښکلې مزې وي. مننه جي. شاعر سبحان پرهر بیانوم د ماضي حالو. اوسېږم اسماعیلا کې اولسي یم لیکوالو. ساده ژوند خوښومه په بانډو کې کلیوالو. بې ځانه شم چې لاړ شي دغه ژوند ته زما خیالو. سبا په راختو د ګوګوشتکو اوازې وي. پخوا په زمانه کې د ژوندون ښکلې مزې وي. ډېره مننه جي. والسلام. ډېره مننه سبحان الله پرهر. ډېر ښایسته چاربیته دې واوروله. په دې ځوانانو کې خو چاربیت واله چې دي دا ختم شوي دي، خو خدای پاک ساتلي. ماشاءالله ماشاءالله.